قدرمنو لیدونکو په زرګونو افغانانو یو ځل بیا د پاکستان سره د سردي جنجال په سر په مظاهرو لاس پورې کړی دی او د خپلې خاورې نه د دفاع شعارونه ورکوي. بل لور ته پاکستان وایي چې د دې وران د کرښې جنجال په خوا ختم شوی دی. پام وکړئ دغه رپورټ ته. افغان چارواکو په رسمي توګه هم پاکستان ته شکایت کړی دی او وایي د دوشنبې په ورځ د دواړو هیوادونو ترمنځ د لاجمن سرحد په اوږدو کې ځواکونه تر برید لاندې راغلي. د دې جګړې په ترڅ کې چې له امله یې په کابل او نورو ولایتونو کې سترې مظاهرې شوي، معلومه شوې نه ده چې آیا مرګ ژوبله په کې هم شوې که نه. افغان چارواکي وایي ولس دې ته تیار دی چې د خپلې خاورې دفاع وکړي. هر سرباز افغان پولیس او د پوځ عسکر دې ته تیار دی چې د خپلې خاورې په دفاع کې خپل ژوند قربان کړي. د افغانستان ولس دې ته چمتو دی چې د خپل هیواد لپاره قرباني شي. خو د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د آرامۍ او همکارۍ غږ کوي. موږ په دې باور یو چې د ترهګرۍ خلاف جګړه د افغانستان او پاکستان او د ټولو نورو غاړو ترمنځ زیاتې همکارۍ او همغږۍ ته اړتیا لري. پخپله د افغانستان جمهور رئیس د پاکستان نه غوښتنه کړې چې د طالبانو سره د بیا پخلا کېدو په پروسه کې ورسره کومک وکړو او موږ ورته مثبت ځواب ورکړی. بلخوا افغانان چې د دې سرحدي پیښې په وجه اندېښمن شوي دي خپل شدید غبرګون څرګندوي. ما این بار سوګند یاد میکنیم. زه د افغانستان پر دښمنانو غږ کوم چې نن موږ دلته د دې لپاره راغونډ شوي یو چې دا وعده او سوګند یاد کړو چې د افغانستان زړور ولس دې ته چمتو دی چې د خپل هیواد او خاورې د دفاع لپاره ودرېږي. تازه نښته بیا په همغه ساحه کې شوې چې تېره اونۍ پکې د دواړو غاړو پوځیانو وسلواله نښته کړې وه. جمهور رئیس حامد کرزي په طالبانو هم غږ کړی چې د افغانستان دښمن په وړاندې وجنګېږي. د هغه په وینا د هغو په وړاندې چېرته چې د افغانستان پر ضد پکې د دښمنۍ دسیسې جوړېږي. افغانستان داسې څرګنده کړې ده چې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې هر ډول فعالیت باید د دواړو غاړو تر موافقې وروسته ترسره شي. سید سلیمان اشنا، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.